الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما کور والا د بال بچ بیمار وا او کمپلیکس اسپیټال ته راغلم هلته مې ډېر ښه علاج وسو هغه ډیلر مسله الله تعالی زما پاک د پاک حل کړه بدبختانه واټ ته چې راغلم واټ نه مې ما هغه بچنګی چا غواکه کوم ظالم د کیپ کیپ پولیس ما سره ډېره سخته اعلی منډه والا الله تعالی دې هغوی ژوندي لري الله تعالی دې هغوی په هیڅ میدان باندې نه خرابوي د پاکستان اعلی مقام د خدای پاک ټول تل مدام آباد او ودان لري د کیپ کیپ پولیس زنده باد کیپ کیپ پولیس زنده باد کیپ کیپ پولیس زنده باد